سخت جنا شروع شه او من جرسی او بوتان نو پرنسپل لا طرفا من ته بوتان او جرسی میلاو شو سخت جمع شروع شه زمون جلسیانی نه بوتان یو نو پرنسپل سی بده خدای خوشاله کی مولای جلسیانی بوتان مو هيا کلو پرنسپل له خدای خوشاله کی خدای ول ډیر عمر ور کی مونده جرسی او بوتان مو هيا کلو سکول جلسیانی نه زمون پرنسپل سی پمون ډیر زیات لړو سی زمون له جلسیانی راوړي بلکې یوازې مونږ نن ډېر کسان لیور کلی جلسه په بازار بسری او د چا په نو کپرا یونیفارم هم ډېر کړو نو نه دغه نه ما اول آغاز کم ماشومان چې دي سیو چې هغه ډېر زیات لکه بازار یا یونیفارم ډېر زیات ګډوډ نو ما خپل ځان نه شروعات وکړ هر کال په سونو ماشومان له کتابونو ورکو کافیان ورکو بازار ورکو دغه شان د غستو د فار کپڑے جرسیان وغیرہ پریکٹیکل کاپیان خصوصی دا نام لسم وڑو پرنسپل صاحب یو خپل سو شروع کو پرنسپل صاحب تخپل د جیبا اولنس ټی پرنسپل صاحب هغه سره چاغه غریبانو وړو لا جرسیانی واغستې شوز واغستو دلین دا اولنې پرنسپل چې د دیو د دې سکول سره دونه مینا دا چې ماشومان لا وردیانی یتیمانانو لا پروموټ کوي او وردیانی ولا ور کوي او دغه ولا ور کوي دا پیزار ولا ور کوي او نور داسې چې دا بخون کې او مهربان خدای پنوم درنو کو تن کو زم ستا سرور ستا سکوربا حبیب الله همدرد او تاسو ګوره پروګرام ورکه ملغلره درنو کو تن کو څنګه تاسو ته پته راځي په دغه پروګرام کې ورکو ملغلرو کې موږ تاسو سره هغه خلک ماری پی کو هغه خلک په وړاندې راولو دا غي سره خبرې اترې کو چې هغه یو سوچ لري یو فکر لري عملی اقدامات هم کوي نن سره هم په دغه پروګرام کې چې د یو ډیر درون شخصیت یقینا چې دا غي تعلق د تعلیم او تعلم یا د درس او تدریس یعنی د ټیچینګ سره دی او هغه بیا په خصوصي توګه چې د دومره لویا او ستره اداره د بری درشخیلې های سکول پرنسپل دغه اداره د هغه په نگرانۍ کې چلیږي چې تقریبا دلته 15 کلونه برابرېږي په بری درشخیلې کې زموږ سره د جناب شوکت علي صاحب چې د مټه تحصیل ګورلي سیمې استوګن دي او یقینا یو ډیر نوی سوچ نوی فکر لرونکي او بلکې کدا وایو چې د مخلوق خدا په نره خدمت کوونکي او د غیتا د بقا د ژوند د بقا لار په ګوته کول او غی بیا لګوتې سخنیول په دغه لار بوتلل دا د غی کار د غی زیار دی چې مونږ په ویاړو مونږ په فخر کو ډیر منندو یمانند د غټیم مت ډیر په مشکل راخسته ځکه چې انتهایی مصروف دی او د غی په قول تر هر سړومبې د سکول بچیان دی د غی پړای دا د غی چې د روزنه پالنه د نو پاغې کې ټیم مستل ډیر ګرانو خو دا غی نم دغه وخت راغستې تاسو سره دا غی خبرې کو د ټول ناول پرنسپل شوکت علي صاحب تاسو ته په خپل پروګرام او رکو ملغلرو کې په خیر رالی او هرکلی وې مجي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم حبیب الله خان او ستا ټیم د درشخیلې سکول د پراتلو هرکلی وې مننه یقینا ډېر د خوشحالۍ خبر تاسو هم ترې زموږ سکول ته رالی خپل مصروفیاتونه او موږ لا ټیم وستو زه ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم شکر مننه زه زما نوم شوکت علي دی د گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول درشخیلې کې زه په حیثیت پرنسپل 2017 راځلتی یم جی جی صبر اته وایي چې د خلکو ناورو چې بر درشخیلې ته 15 کاله پوره کیږي چې یو پرنسپل راغلی او یقینا یو ډیر دروي صفت انسان او بل د ټولو نه غټه خوبي د خلکو په قول داده چې سمره بے وسه بے وزله یتیم یا مسکین خلق دے نو داغی د پاره خصوصی دوی سپیشل حل ځلې کوي بلکې د خپل جیب خرچ د خپل تنخواه پیسې راخلی او دغه ماشومان لپې یونیفارم او کتابونه خو خیر د ګورنمنټي خو یونیفارم او داغی سره نور هم داسې مرسته کوي دا خبره کی څومره رښتینواله دی جی حبیب الله خان چې اول د اسکول ته رالم زمونږ د اسکول ماشومان یونیفارم د دې پیزار ډېر زیات لکه دغه و مل خوند نه راکوو چا پیزار بسری وو د چا به نه وو کپڑا یونیفارم هم ډېر ګډوډ جی جی ما به نه چې کله اسمبلی چې به مونږ کوله نو یقینا مال به خوند نه راکوو نو نه دغې نه ما اول آغاز کم ماشومان چې داسې وو چې هغه ډېر زیات لکه بیزار یا یونیفارم ډېر زیات ګډوډ نو ما خپل ځان نه شروعات وکړو ماشاءالله بیا ستاسو او د ملګرو په تعاون سره د الله په فضل او کرم سره هغه سلسله روانه شوه او یقینا زه اوس لکه زمونږ سره بهر ملګري زما حاضر محمد صاحب زمونږ سره په دې موقع باندې موجود دی لدی پشان نور زمونږ سره د سیملګری دی درشخیلې خلک ته زمونږ سره
زه یقینا دا ډیر زیات شکریا ادا کوم دا الله ډیر زیات شکر ادا کوم بیا دې ملګرو شکریا ادا کوم چې هغه په دې موجوده وخت کې به ما باندې اعتماد کوي زمونږ سره مسله په دې حلو زلو کې او دا کم خبره چې تاسو ته پوسو کړو زمونږ نه د دې زمونږ د سکول د غریب ماشومانو کاغذ پیزار په حواله سره خبره ده کده یونیفارم په حواله سره خبره ده نور داسې مطلب سرګرمیانی نو زه د دې خپل ملګرو انتهایی مشکور یم او زه به نور څه ویم الله تعالی دې چې کوم مشکلات دي په ژوند کې یا کوم نور داسې دغه دې مسایل دي الله دې هغه د خپل غیب خزانه پوره کړي دې زما سره په دې پروګرام کې مرسته کوي او زه ډیر زیات لکه خوشحاله یم چې یاره زما سره مطلب درشخیله کې کسان دي زموږ نور ملګري دي مجاهد انګلینډ کې دی هغه مطلب زموږ سره سپورټ کوي زما د کلي سعودي عرب کې کسان دي هغه لکه زه ورته کله ورته ووایم نو زما په هغه خبره باندې هغه لبې کوي یقینا دا زما لپاره ډېر د خوشحالۍ او د غټ اعزاز خبره ده تو سکل د دې لوی اختر کې تقریبا موږ 70 جوړې پیزار ورکو ماشاءالله 70 جوړې بالکل زبردست دسې تقریبا 50 جوړې موږ یونیفارم ورکو اوس د 1 اکتوبر چې کله شروع کېده په دې موږ 150 ماشومان چې وو هغو له مثلا یونیفارم نه علاوه انا جرسی چې د ټوکی یخ موسم شروع کیږي د جمی د پاره جی بالکل 150 جرسی نه منګه واغسته په دې کې ټول زغت کنټریبیوشن مطلب ما چې تاسو سره کومل کری یا ټول ماشاءالله زړه دې ډیر زیات شکریا ده کوم ډیر زیات مشکورې مې دې چې دې زموږ سره مطلب زموږ سره دې ماشومانو خدمت کوي را سره مرسته را سره کوي نو سو پرنسپل سیم چې یو خبره ته دا وایي چې دا سوچم څنګه ذهن ترالو یو داسې د کار خیر او پلس دوی مراد دا وایي چې د ماشومانو چې کم تاسو ټاکنه کوي یا کم ماشومانانو له یونیفارم یا پیزار ورکوي نو دا غي اسسمنت یا انکوایری صدا سي کوي دا غي نه پس کسنګ حبیب الله خان دا ډیره خولي خبره ده چې زه لما سره دوه استادان دي هغه ته ډاټا سکمه ولا کړه ده هغه باقاعده د دې ماشومانو مکمل ډیټا راخلی خپل ایم سروے کوي بیا کم پر ماسٹر چې دی هغه چونکې د یو د ماشومانو سره واسطه زیاتې د پیرنټ سره زیاتې نو هغه باقی دا اسسمنت کو چې واقعي دا ماشوم یتیم دی د ډیزرود دی هغه استادان موږ له ډیټا راکی هغه ډیټا بیا موږ ویریفای کو هغه ډیټا په بنیاد باندې مطلب موږ خپل پروګرام چلو زبرتست یو خبر وکم په دې لوی اختر کې جی جی یو ماشوم زموږ سره یې هغه موږ پیزار ورکو یتیم دی هغه او استاد صاحب ته وی بیا ما ته راغی پرنسپل صاحب څه کل چرې زما ورور سعودي عرب ته تللی دی او زموږ مالی حیثیت ډېر ښه شوی دی ماشاءالله نو هغه خبره زه دومره خوشحاله شوم چې یاره اصل کې تعلیم هم دا دی چې مطلب یو بل سړی سړی احساس کوي پرنسپل صاحب ما ته راځي پیزار څه کل ضرورت نشته دی او زمونږ حالت خشي دي دا پیزار تاسو بل چارو کې یقینا زه دومره خوشحاله شوم چې یاره مطلب زموږ سکول کې داسې ماشومان پیدا شو چې یاره زه ضرورتمند وسنیم او زما په ځای دا پیزار تاسو بل ضرورتمند یقینا زه دا ماشوم چې اوس کلم مخله شي زه ډېر زیات لکه خوشاله یم لاغه نه او اصل تعلیم هم دا چې بل سړی احساس وشي نو اوس به راته وایي پرنسپل صاحب چې دی ماشومانو ته کله دا پیزارونه یا دا یونیفارم ورواله کوي نو دغه ماشومانو په مخ تاسو رات څنګه او تاسو اندرونی احساسات څنګه یره جی لکه ماشومان ډیر زیات خوشاله او زه تاسو لکه د خپل فیلینګ زه ته وایم زه یقینا دومره خوشاله یم دومره دغه محسوسوم چې رحمت لري زما مونږ د انسان له الله تعالی دومره توفیق ورکړ چې را نچا خېګړ حکم نچا سره مرسته حکم مته ډیر زیات سکون ملایي ډیر زیات لکه زما زلو مطمئن نه او یقینا ډیر زیات خوشحالي محسوسوم چې رحمت ما په خپل سکول کې د بي وسه ماشومان او د څه ماشومان چې یتیمان دي نو سره سره سهل پخپل تربانی کوم زه ډیر زیات خوشحالي محسوسوم په دې ځخ کې دي ها ماشاءالله کتون کو زه د جناب پرنسپل شوکت علي صاحب دغه جذبو ته یقینا سلام کوم خراج تحسین وته پېښ کوم او دا یو سوچ دی یو داسې فکر دی کدا سې فکر د سواد نه بلکې چې څومره سکولونه دي داغه پرنسپلان دغه سوچ خپل کی دغه فکر خپل کی نو په وړاندې پرمختګ هیڅ ګرانه خبره نه ده ډیر په الله مېن دا سښتا ډیر د انسانيت قدر کون کی په دې خاورښتا چاغي ډیر څه کول غواړي بلکې دا سې خلق شتا چاغه خپل صدقات خپل زکات خپل خیراتونه په داسې اوځي کې ور کول غواړي چې هغه زه ډیزرویږي هغه یقینا د چا په خېګړه راضي خو هغه ته زین ملاويږي زبا
سمرا چې زمونږ په اروپا کې اوریدون کې دي زمونږ کتون کې دي یا هغه په خلیج کې دي هغه نه به ضرور خواست کوم او په دې سکرین باندې د پرنسپل صاحب دغه نمبر ضرور تاسو سره شیر کوم دا نمبر دی د پرنسپل صاحب تاسو هم کنټریبیوټ کولای شئ تاسو هم یو بے پیزارو ماشوم تا یو بغیر وردی ماشوم تا وردی اغسته شئی داغی پدغه گلالو مخونو خوشحالی راوسته شئی داغی خنده راوسته شئی داغو احساس محرومی ختموله شئی او دغه یو پریشانی چې دا اکثر د هر ماشوم سره وی چې زما یونیفارم نشته زما پیزار نشته او بل عجیب خبره ده چې کم وسلرون کې خلق دی نو هغه تقریبا سرکاری سکولونو ته نه راځي سرکاری سکول کې هغه سړی زیاتره هغه واړه سبق وایي چې د چا د ډیرو پیسونو ورکولو وس نه کیږي د چا د ګرانو بیګونو اغستو وس نه کیږي او د چا د ډیرو یونیفارمونو اغستو وس نه کیږي نو یقینا د سرکاری سکولونو لپاره زموږ شوکت علي صاحب یو مثال دی ما لا تر اوسه په ژوند کې داسې نه اورېدلی چې د یو سرکاري سکول پرنسپل یو دومره لویه قرباني ورکوي او څنګه چې د کلي خلکو ماته وویل چې یو فرشته صفت انسان راغلی نو دا خبره په ما خو ولګېده خو یقین د دیو د خبرو نه وروستو زما کو نو یقینا چې زما هغه یقین شو او یقینا زموږ دپاره دا یو ډیره لویه احساسه ده شوکت علي صاحب الله مو په ژوند کې برکتونه واچوه الله مو راته ژوندي لره کور مو ودان پرنسپل صاحب څنګه چې تاسو خبره وکړه تاسو چې پوسټنګ شوی دی که نه نو ستاسو په دې زړه کې دا یو درد دا همدردي دا حب الوطني یا د انسانیت سره مینه دا یقینا چې په دې کې څه شک نشته کله راته ووایي چې کم منیجمنټ تاسو سنبال کو تر اوسه نو د مخکې نه څومره پروګرس یا څومره امپرومنټ تقریبا شوی زما په خیال باندې خو ډېر زیات لکه د مخکینۍ چې اول کم راغلی او بیا اوس کم ډېر پراخ راغلی دی زمونږ ماشومان لکه په تاسو اوس په خپل حال وګورئ زمونږ سره تقریبا 900 ماشومان دي یو ماشوم تاسو نه ګورئ بالکل چاته دا نه محسوسیږي لکه په دې اسکول کې نو سب ماشومان بل ښه ډسپلن دی ویل اسکول دی زبردست او یقینا لکه زه ډېر زیات خوشحالي محسوسوم زما سره استادان زما سره ډېر زیات کوآپریټیو دي د ماشومانو پیرنټس هغه راضي او د هغو چې کوم مسایل دي وختن په وختن موږ هغه مطلب په مشترکه طور حل کوو زموږ اسکول مخ په وړاندې روان دی اول د چیرالم دا های اسکول اوس بیا ستاسو ملګرو په تعاون سره د دې کلي خلکو په تعاون سره هغه هلې ځلې وشوي هغه اسکول اپګریډ کو دی پی ٹی آئی گورنمنٹ موجودہ گورنمنٹ آگا زمین سر ہائر سیکنڈری تک کنورٹ شو میں باقی سکل کلاسز شروع کرو ادارہ زم مخ پوڑان دے ورس پورس پر ترقی روانہ دا اور ان شاء اللہ آگا ورس بٹیر زر راشی چیز منگا دا ادارہ با ان شاء اللہ دا بورڈ کے خ پوزیشن والی زمین اسٹوڈنٹس او پاگی کی وسطہ سن مل کرو تعاون زمین سر درکار بھی یا تاسو زمین سر وقتاً تو وقتاً تعاون کر دے بیا بم کوئی ان شاء اللہ کا خیری ډیر مننه الله دې وکړي چې دا کوم فکر دی کوم سوچ دی ستاسو دا یو مثالی اداره جوړه شي کتونکو د بری درشخیلې هائی وسخوهایر سیکنډری سکول له مخکې هائی سکولو زمونږ سره خپل یادونه هم ډیر وابسته دي او زمونږ ډیرو کتونکو به هم د سوات چې د دې سیمې دی نو دا یو یوازینی سکول یقینا چې کله دا راغورځېدلې وو هم زما زړه ډیر درد کړی وو یو خسته پیکیج موږ به دې جوړ کړی وو نو موږ دې ته ډېر زیات خوشحالي وو او د پرنسپل شوکت علي صاحب غوندې نران باداران او د دې سیمې همدرد خلق دې ادارې ته دغسې وخت ورکړي او په دغه اداره کې شتون ولري نو یقینا چې دا اداره یو مثالی اداره جوړیږي شوکت صاحب ټیم هم ډېر قیمتي دی ډېر هم نه تنګومه یو تپوس ضرور دا کوم چې کم کاز تاسو شروع کړی دغه کاز د ستاینې وړ دی د دې کاز والے سره یو خو زمونږ چې څومره شتمن خلق دے یا دا به ووایو چې کم هیلدی ویلتی خلق دے داغی نه څه غوښتنه په دې کې لرئ څه ریکویسټ ورته کوئ او دویم دا دی چې دا پروګرام تاسو روان کړی دا خو په مخ الحمدلله روان دی نو نور چې څومره خلق دي کتونکي دي یا نور پرایویټ یا سرکاري سکولونه والے دي بلکې اسپیشلی سرکاري سکولز داغی پرنسپلان یا داغی چې کم منیجمنٹ دی هغې ته هم څه میسج په دې حوالے سره ورکوئ که څنګه زما ټول ملګرو ته دا بلکې عام خلکو ته هم ولس ته دا ریکویسټ دی چې هغه زموږ سره په دې اسکول کې وختن په وختن داسې ماشومان راځي چې هغه ډېر بې وسه وي ډېر زیات بې وسه وي لکه ډېر ماشومان زموږ سره داسې دي چې هغه اسکول څنګه چوټي شي پس ته اوسپخین ځي مختلف خلکو سره کارونه کوي سو دلته د نوید بیکری سره زموږ یو پروس کلی دوه سټوډنټس وو نو ډېر ماشومان دي زموږ سره نو زما دا ریکوست دی خلکو ته چې هغه
صاحب ثروت خلق تھے یقینا اغه دی مطلب کہ زمون دی سٹوڈنٹ سرا اخلاص کی پخپل تر کول شی دل تر اتلی شی زمون دی اداری منگا باقاعدہ اسسمنٹ کړه دے زمون سره دسه معصومان شتره چا ډیر بے وسری خاندانی لحاظ سره کورنی لحاظ مطلب کہ ډیر کمزوری دی نو زما دا ریکویسٹ دی پروگرام په ساتت سره چې څوک دسی کسانی چې اغه دې خلکو مرسته کول واړی نه زمون سره باقاعدہ رابطہ کولے شی بدے چینل پر ستت سرا حبیب اللہ خان دلے کم چینل سے روان دے لٹون نیوز لٹون نیوز باقی زمنگ ادارے تم رات لے شی زما نیبل سوال چتا سو کم کو ٹول ملگر تا دا میسج دے کا دا ہائر سیکنڈری اسکول سر تعلق ساتھی ہائی اسکول سر یا نور پرائمری اسکولوں سے تعلق ساتھی دسی خلق سر یقیناً ما بدے لگ وقت کی دا چے آغا دیر سکوال واڑی خو هغو ته لکه داسې پلیټفارم نه میلاویږي چې لکه هغه په هغو باندې اعتماد وکړي یقینا لکه زه خو خپل ایکسپیرینس دایم چې زما سره دې خلکو ډېر غټه مرسته وکړه سره دې ډېر زیات مشکور یم او لکه خلک شته دی هغه هیلپ کول غواړي خو هغو ته هغه زه صحیح نه میلاویږي د اعتماد ادارې د اعتماد ځایونه جی نو زما خپل تجربه دا و چې یاره مته خلک شته دی او هغه انتظار کوي چې یاره مده داسې یو ځای مونږ ته میلاو شي او مونږ د دې خلکو د دې قام د دې ولس د دې بچو د دې قام مونږ څه وکړو امداد وکړو هیلپ وکړو او مخ په وړاندې باندې دا قام زموږ سره روان شي. ډیره مهرباني جناب شوکت علي پرنسپل صاحب ډیره مننه کوم چې دغه وخت مونږ لرا کو دا شیبې او دا غړې قیمتي شوې زموږ سره بلکې زموږ دا غړې قیمتي کړې تاسو کور مو ودا ډیر مهرباني حبیب الله خان زستاسو ستاسو ملګرو شکریا ادا کوم تاسو زموږ اسکول ته رالی وخت وستو زموږ اسکول کې زموږ سره کیناستئ زه ستاسو ډیر زیات شکریا ادا کوم ډیر مهرباني والسلام. حجی درنو کتونکو څنګه چې موږ دغه پروګرام تاسو وکتو یقینا دا پروګرام به مو هم ډیر خوښ شوی وي خو دغه جذبه به مو په وړومبي ځل په سرکاري اسکول کې کتلی وي چې یو پرنسپل د ماشوم په سیرو کپړو داغا په نه یونیفارم داغی په پیزارونو هم دومره توجه ورکوي او بیا دا نه چې هغه وړوکي له سزا ورکول کیږي هغه وړوکی د سکول ویستل کیږي چې تر سو دې بوټان نه راوړي تر سو دې یونیفارم نه سکول ته به نه راځي بلکې یو اپوزیټ سوچ چې ستا د یونیفارم به هم غم کوم ستا د لیک لوسته پړایي به هم غم کوم او ستا د پیزارونو هم دا دومره فکرونه کول دا دومره غمونه او سوچونه کول د انسانیت د بقا لپاره د انسانیت د پرمختګ لپاره یقینا چې دا ډیر لوی کار خیر دی دا یو داسې صدقه جاریه ده کتونکو چې د یو ماشوم لپاره یو کتاب یو پنسل اخیستل هغه لاک درجه د هغه روپو نه بهتر ده چې هغه په فضول خرچۍ کې ولګي یا په یو داسې ځای کې ولګي چې هغه د ضرورت ځای نه وي یو ځل به بیا په ورستیو کې خواست کوم ټول شتمنو کتونکو ته چې په دې کار خیر کې برخه واخلي د بری درشیلې های اسکول پرنسپل جناب شوکت علي صاحب ملاتړ وکړي د هغې مرسته وکړي په دغه نیک کار کې د هغې سره اوږه په اوږه ودرېږي نو یقینا چې څومره ثواب څومره د هغې اجر چې الله پاک دیو ته ورکوي د هغې نه که زیات نه وي نو کم به نه وي هغه خلکو ته به هم ورکوي چې څوک د دې معاونین دي د درشخیلې چې څومره ولس ته هغې ته هم خواست کوم چې دغه د پرنسپل صاحب لاسونه مضبوط کړي د دې ملا مضبوطه کړي او دغه کار خیر په وړاندې بوزي هم د دې سره زموږ د پروګرام وخت پل پای ته رسي د ملتیا مو مننه کوم چېرته چې خاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ د لوی الله په امان. زموږ د علاقان ډېر زیات غریبانانو پینټ شرټ او دی نه شوی افورډ کولی نو د دې دپاره پرنسپل صاحب دا شروع کړله او په سټارټ یې په خپله واغست او خپل ملګرو سره په دې کې رابطې وکړلې او موږ یو څو ماشومانو له د هغې نه یونیفارم د هغو پیدار جامه کتاب په هغې کې د هغو سره مدد وکړو نو چې کله د هغې نه خلک خبر شو نو هغه زموږ سره ملګرو په هغې کې ډېر زیات تعاون وکړو د دې درشخیلې د خوا شا د دې نورو علاقو او زمونږ الحمدلله هغه سیز دومره ترقی کړله چې مونږ هر کال په سوونو ماشومانو له کتابونه ورکوو کافیانې ورکوو پیزار ورکوو دغه شان د اغوستو دپاره کپړې جرسیانې وغیره او پریکټیکل کاپیانې خصوصي د نام لسم وړو دپاره او د هغو د کم کمی چې دی نو دا مونږ د سکول زمونږ د پرنسپل صاحب او د دې نور ملګري دوی سره تعاون کوي او دا مونږ پوره کوو. زما نوم حیدر علی دی زه د درشیل اسکول فیرټي پوسټ باندې یم زمون سره دلته کې په ډیر زیات غریبانانو واړه دي پرنسپل صاحب یو خپل سو شروع کو پرنسپل صاحب د خپل د جیبه
اولنی سٹی پرنسپل صاحب هغه سره چې هغه غریبانو وړوله جرسیانې واغستې شوز واغستو نو د دې په حواله سره زمونږ سکول یونیفارم چې دی هغه ښه باقاعده پراپر یونیفارم شو یعنی کم علاقان چې طاقت نه کېدو هغه لی جرسیانې او شوز واغستو هر چا چې طاقت کېدو نو هغه ځان پخپل واغستو نو ډېر شی ماشومان دي داسې چې هغه غریبانو د هغو وس طاقت نه کېږي نو هغو لی پیزار او جرسیانې واغستې نو زمون سر وس سکول چې دی ماشاءالله مکمل طور پر پراپر یونیفارم کې او هر کال چې دی دا یو پروګرام منعقد کی زمان هم پزلوات دی په 10B کې سبق وایم او سخت جمع شروع شوی او مونږ جرسی او بوټان نو پرنسپل له طرفه مونږ ته بوټان او جرسی میلاو شو او مونږ د پرنسپل صاحب ډېر شکرګزار یو زما نوم محمد انس دی زه په 6A مړه کلاس کې سبق وایم سخت جمع شروع شوی زمونږ جلسیانې نو بوټان یو نو پرنسپل صاحب د خدای خوشحاله کې مونږ جلسیانې بوټان مهیا کړو مونږ لاس یې خوم نه کیږي او زمونږ یونیفارم برابر شو زما نوم شاه خالد دی زه په 6A مړه کلاس کې سبق وایم جمع شروع شوی زمونږ جرسی نو او بوټان یو نو زمونږ پرنسپل د خدای خوشحاله کې خدای ول ډېر عمر ورکړي مونږ جرسی او بوټان مهیا کړو زمانم سعود د پټن بی کلاس سبق ویم او زه یې سکول د پټن ماده خو ډېر سہولت دی مونږ ویل کې جلسه ملو شو د سخت جمع شروع شو او مونږ سکول جلسه نه وي زمونږ پرنسپل سي پمونږ ډېر زیات لړ وسې دوه مونږ لږه جلسه نه راوړي بلکې یوازې مونږ ډېر کسان لیور کلی جلسه نه مونږ د دې پرنسپل سي ډېر زیات کو مونږ په خورا باندې سمره شکریا نه غانې ادا کوو نو دا به کمی ولې چې تقریبا مونږ په دې سکول کې د عدنان والا او مونږ خو بیا کړه بیا د بیا تقریبا شل کال وشو نو د عدنان والا د لسم پر خو ما په دې کې سونه پرنسپلان لیدلې دا اولنی پرنسپل چې د دیو د دې سکول سره دونه مینه ده چې ماشومان له وردیانې یتیمانانو له پروموټ کوي او وردیانې ولا ورکوي او دغه ولا ورکوي دا پیزار ولا ورکوي او نور داسې چې د هغو کم ضروریات دي چې کم ماشوم جاړي کور ته خپلې مور ته جاړي خپل پلار ته جاړي چې زه نن سکول ته نه ځم زما وردی سیری دی یا زما پیزار نشته نو هغه ټوله ذمهواري کوم چې د زموږ د پلارانو ده او زموږ د کلي د خلکو ده هغه دوی په خپل سر باندې هغه سره النکې د دوی په دې سکول کې یو ماشوم هم نشته نو مونږ د ده ډېر زیات مشکور یو شکرګزار یو چې دوی زموږ سکول لپاره دونه اقدام اوچت کړی دی اوچت لګیا دي پاکستان د ملګرو سره سره د بهر بهر ملک چې کوم زموږ ملګری دي پاکستانی پښتانه دي د هغې نه هم دا خاص کوم چې هغې خپل صدقات خیرات او کم چې جایز پیسې کم چې د دې ضرورتونه سیوا دي او هغه خرچ کول په نیک کارونو کې کول غواړي دا هم یو ښه ذریعه ده چې هغه خپلې پیسې د پرنسپل سے په اکاونټ باندې یا د سکول په اکاونټ باندې یا د پرنسپل سے په کانټیکټ باندې راولېږي او د یتیمانان او ماشومان نور هم ترقی وکړي د سکول نور هم زموږ په ترقی لاړ شي او ماشومان ډېر زیات خوشحاله شي ځکه چې د یو ماشوم له علم ورکول پوره معاشرې له علم ورکول دي نو یو ماشوم زموږ د وجې نه تعلیم وکړي او عالم جوړ شي نو د هغې په وجه باندې به ټوله معاشره تعلیم یافته شي او د غلطو کارونو نه به پامن شي